اوس پر او باسو یورو سو یورو پتا بدل تا ولگی راوزا لکا دا روت لگا مانگور دا را لرا کر فری وی دا یوز کا ککار یو کو بیا ز تاسو ته نن خیمه چې فار ایگزامپل تاسو پی سی راو باسه د بینګ نه او ضرورت شي څومره روپۍ تاسو د ای ټی ایم والا درکې او د نن افیس کې تاسو ته څومره یورو دل درکې زبې تاسو د نن طریقو خیمه راځي ما سره دا شاده میډیکل سٹور دی د دینه مارا او باسلو سیشه دیتا وای گرین پاس رائټ گرین پاس اوس په لړ شو بینک ته او دو دانې را لدار خپل ماوت یې د مخ د پاره سره کریم ریم شته چې غوړ مړی یا دانې مانی دایره را کړ فری وی دا یوز کا ککار یو کو بیا را شبیا والا نو ګورا دا فری مزی دی فری دا ری پوستا ایتالیانو پی مطلب پوستا او ټینا مطلب ایتالیانو نو دې له بوس ورننه وځو ان شاء الله ته مونږ دلته انتظار کوو زه وته لګ نا وخت را لمه او بس بیزی لایف ته هر سړی وته په خپل لمبر ته انتظار کوي او انتظار مولا ډیر وکړلو خو بس ما یاره شپږ سوه یورو بس را وباسو شپږ سوه یورو ډیری چې تاسو ای ټی ایم مشین نه را وباسلی شئ او زر یورو تا له په ورځ کې د دې پوستاپې د چا چې کم په اډلي کې اوسیږي د هغې پوستاپې بینک نو هغو له زر یورو نه زیاتې نه ورکوي په ورځ کې د دن نه آفیس نه او ای ټی ایم نه د ورځې تاسو شپږ سوه یورو را وباسلی شئ نو دا را ووتی لګی مانګور اوس په وځو بار ډېر ورته انتظار مې وکړو پنځلس منټه مې ورته انتظار وکړو لس پنځلس ډېر رش پکې او ما زه ای ټی ایم نه را وباسم ای ټی ایم کې شپږ سوه یورو نه ته زیاتې نشي را وباسلی او زه وته لږ لیټ رالمه سهار وختي به بینکونو ته راځي نو بیا پکې ډېر رش نه نو بس دا حالات دی د یورپ تاسو کتلو زنده با ټول مسلمانانو پښتونه ګډ بای